دویم روایت دی. اوس بیا په دې روایت کې ګوري دا زموږ دین دونه باریک دی، دا زموږ په دین کې دونه باریکي ده. د دې دویم روایت بیا د پیشلمي خبره کوي، خو لیکن بل شی په پیشلمي کې موږ ته راشي. سیدنا زید ابن ثابت رضی الله عنه وایي قال تسحرنا مع رسول الله صلی الله علیه وسلم ثم قمنا الى الصلاة قیل کم کان بینهما. وایي موږ د رسول الله صلی الله علیه وسلم سره پیشلمي وکړي. ګوري دا ځای به تاسو ته په روایتو کې معلوم یا به نه معلوم، خیر نن ستاسو په علم کې به دا خبره راسي چې چاته نه ده معلومه. رسول الله صلی الله علیه وسلم به پرلپسې روژې هم نیولې. په امت کې بعضې دی کسان پیدا سوه، په صحابه کرام کې هغه هم دا کار شروع کړي. بیا رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته ویله چې الله رب العزت ما په معنوي طریقه باندې الله ما مړیم او بویم، نو دا طریقه به تی نه کوي. تی به پرلپسې روژې نه نیسي. نن دې روژه ونیول، پر روژه مات باندې به خامخا روژه مات کوي. روژه به ماته یې لږ دې وخوړله یا ډېره وخوړله، هغه خبره نه ده مهمه دا د روژه مات به خامخا کوي. نو امت ته رسول الله صلی الله علیه وسلم د پرلپسو روژو اجازه نه ده ورکړې. او دلته بیا اوس ته وګوره، دغه صحابي وایي زید ابن ثابت رضی الله عنه وایي موږ د رسول الله صلی الله علیه وسلم سره پیشلمۍ وکړي، بیا موږ راولاړ سو د سهار لمونځ مو وکړي. نو یو چا پوښتنه ځینې وکړل، دا مسله یې اوس معلومه کړل چې دا پیشلمۍ په څه وخت کې سوی دی، وختي سوی دی که ناوخته سوی دی. دا ځای اوس موږ ته ښیي. قیل کم کانه بینهما. یو چا پوښتنه ځینې وکړله چې ښه چې تی پیشلمۍ وکړي او د پیشلمۍ وروسته بیا تی د سهار لمونځ وکړي، نو څونه ټیم به وته وه؟ قال قدر 50 آیه. تقریبا دونه به و لکه یو سړی چې د قرآن 50 آیاته وایي څونه ټیم اخلي. بس د رسول الله صلی الله علیه وسلم د پیشلمي او د رسول الله صلی الله علیه وسلم د جومات ته د لمانځه د کولو نه دونه ټیم. په دې کې یوه خبره دا د محدثین دا فرمایي چې دا نو څنګه اندازه وروښوله. دا د عربو یوه اصطلاح ده چې کله کله د یو شي مثال سړي ته پر دا رقم دغه باندې وایي د پلانکی شی د پلانکی سره مې دونه ټیم تیر کړي لکه سړی چې یو حیوان لوشي، د لوشلو یې څونه ټیم دونه ټیم یې ورسره تیر کړي. پخوا خو دا رقم ګاډیانې نه وي چې ویلو چې یو پاو یا 10 منټه یا نیمه ګنټه یا 20 منټه. اوس تقریبا چې موږ او تاسې 50 آیاته د قرآن عظیم شان ښه په ترتیل باندې ووایو، تقریبا 15 یا 20 منټه ټیم دی. دا دونه ټیم دی. د دې اصطلاح دا رقم د ګړۍ وخت نه دی، نو ټیم یې نه دی یاد کړی 15 منټه 20 منټه نیمه ګنټه. او داسې دونه ټیم نوم نه دی سوی سړی دی وایي چې سهار در غرمې پورې یا ماپښین در مازدیګره پورې دونه ټیم نوم نه دی سوی. نو یې دا رقم ورته ویل چې دونه ټیم و تقریبا لکه سړی چې 50 آیاته د قرآن تلاوت کوي، بس په دونه ټیم باندې. اوس موږ ته دلته دوې خبرې ډېرې مهمې خبرې په لاس راغلي. یوه خبره موږ ته دا په لاس راغله چې ګوره پیغمبر علیه صلات وسلام د دې سره سره چې دا کولی شي چې مسلسل روژې نیولې وای، د پیشلمۍ ته ضرورت نه درلود، خو بیا یې هم د خپلو صحابه کرامو سره پیشلمۍ کړی. دویمه خبره دا ده چې موږ ته دا ځای په لاس راغلی چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم د لمانځه وخت هم د روژې په وخت کې د پیشلمۍ وروسته فورا و. اوس دلته ډېر سوال دا رقم کېږي، مطلب زموږ مذهب دا دی، د اهل سنت والجماعت د امام ابو حنیفه رحمت الله تعالی علیه مذهب د سهار په لمانځه کې دا دی چې اسفار چې ښه رڼا شي بیا به لمونځ وکړي. د سهار په لمانځه کې په روژه کې تقریبا اوس دا زموږ او ستاسو په ټولو وطنو کې خلک د سهار په پیشلمۍ په ټیم باندې ویښ شي. نو هر سړی کوشش دا کوي چې زه جومات لمونځ وکړم بیا بیده سم یا کار ته ولاړ سم یا بل کار دغسې لري عذر لري هغه پوره کړي. نو ښه دا دی چې د سهار لمونځ در پیشلمۍ وروسته وسي ډېر سړی نه وځنډوي، ځکه د ډېرو خلکو د جومات ته د راتللو ښه چانس او ښه وخت دغه دی. لیکن یوه خبره درته کوم چې دا دین نه دی، دین دا زموږ دین دا رقم دی، یو پاو علم ته یو د یوه من عقل ضرورت دی. که سړی عاقل نه وي هوښیار نه وي په د علمي موضوعګانو کې په د علمي مباحثو کې کله کله سړی ډېر سخت خطا وځي، د ډېرو ملایانو در خولې خبرې ووځي، خو وجه دا یې کله کله چې هلته علم ستا خو فهم و عقل نسته، مسله به سر لګیې خلک به په ګمرهي کې نه اچوي. د دې تورو معنا دا ده
چې رسول الله صلی الله علیه وسلم د سهار لمونځ در پیشنمي وروسته کړی د دې دا معنا نه ده چې اذان دې وکړي بالا دې بیا اقامت شروع کړي. اوس به یو سړی د زموږ او ستاسې د زمانې د یو سړی به په 1 منټ کې یا په 2 منټ کې 50 آیات وایي بالا به هغه د خپل ځان راځي دا دلیل ورتېږي وایي یاره دا دې زه په 2 منټه کې ویلی سم زه په 3 منټه کې ویلی سم بس څنګه اذان اوس دلته به زما چې شروع وي زما جومات به شروع نه دا رقم نه د زما ورونو دا د صحابه کرامو تلاوت دی او بیا 50 آیات د قرآن شروعولی دي نو 50 آیات چې په صحیح معنا باندې تلاوت سي تقریبا 20 منټه وخت اخلي